گناهونه به دی پس سره ختمیږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د خپل اهل، مال، اولاد او گاونډي په بارکه د سړی فتنه، یعنی د دوی په حق کې او د دوی لوجه کړي گناهونه، پل مانزو، روجی، صدقی، دنیکی د حکم پکولو او لو بدینا پمنکولو سره ختمیږي.